أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال تستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. سورہ البقرہ آیات نمبر 61. پدې آیات کې د دریو عذابونو ذکر لري. یو ذلت ته، یو مسکنت ته، او یو غضب ده. او دا عذابونه په سبب د ناشکری د دیو چې دیو ناشکری وکړه، یوې د خوراک ناشکری وکړه، بلې د انبیاو ناشکری وکړه، او بلې د آیاتونو ناشکری وکړه. دا درې قسمه ناشکری په دې آیات کې چې دینو بیانېږي. دا الله نعمتونه راغلي د دې لپاره چې انسانان ته هدایت والی. انبیاء کرام راغلي د دې لپاره چې د هغوی تابعداري وشي، اطاعت وشي. او د الله تعالی د آیاتونو ناشکری داوه چې دیو په دې باندې کوپر وکړو، انکار یې وکړو د آیاتونو نه. او د انبیاو ناشکری داوه چې د انبیاو اطاعت یې ونه کړو، او د انبیاو د قتل کوشش یې وکړو. انبیا به قتل کوله. او دا واقعه هم د میدان تیه ده د صحرای سینا چې بنی اسرائیلو په دغه میدان کې 40 کاله چې دنو هغه تیر کړله، او 40 کاله به چې دنو دیو ته من او سلوا او ببو ته چې دنو ملاوېدلې. نو بیا دیو راله او موسی علیه السلام ته وویلله چې وس مونږ له ترکاریانې پکار دي، سبزیانی پکار دی، او دا خوراک چې دینو موږ په دې باندې نور صبر نشو کوله. وشابکتا د الله نه چې دینو موږ د پاره چې دینو دا وغواړه. دیو د دې ناشکری وکړه، او دا امتحان مې یو الله تعالی په دنیا کې په انسانانو باندې امتحان کوي. دا انسانان الله تعالی معلومه یو څوک ناشکری کوي او څوک چې دینو شکر ادا کوي. نو دیو یو ناشکری وکړله. د خبرې د ترتیب چې دنو صحیح ونه کو، خبرې له صحیح ترتیب ورکول پکارو، عاجزي پکارو چې موسی مونږ په دې خوراک باندې شکر ادا کوو، او کته الله ته وې چې مونږ له چې دنو په دې نعمتونو کې نورم اضافه وکړي، نو دا به ډېر ښه وي. خو دیو عاجزي ونه کړه، دیو تکبر وکړو او ناشکري یې وکړله. نو الله تعالی دغه من او سلوا چې دینو دغه واغستله، او ورته ویل چې وس یو خار ته چې دینو ننوځئ، او هلته چې دینو دا غواړئ، او دا کره یو ریبئ په ذلت کې او په مشقت کې چې دینو دا بني اسرائیل پرېوتله. نو په دې آیات کې الله تعالی دا تذکره کوي. نو موسی علیه السلام تاسو ته ما ویلو، او هارون علیه السلام هغه په دې میدان تیه کې وفات شو چې دیو جهاد ونه کو. نو موسی علیه السلام دعا وکړه چې الله زمونږ او د دې قوم په منځ کې جدایي راولي. نو الله تعالی موسی علیه السلام او هارون علیه السلام دلته وفات کړله. دیو چې بیا دا ناشکري وکړله، نو دا من او سلوا او دا خوراکونه تی واغستلی شو. نو بیا په دې کې نور خلق، آزاد خلق پیدا شو، او د یوشع بن نون علیه السلام په مشرۍ کې دیو بیا جهاد وکړو. دا بنی اسرائیل نو، دا
دیو د غلامۍ ژوند تیر کړو په مصر کې، دیو جهاد نشو کولای. په دې صحرای سینا کې آزاد خلک پیدا شو، نور نوجوانان را پاسېدله او هغوی بیت المقدس چې دی نو د عمالقو نه آزاد کو او هغې چې دی نو قبضه کو. دا آیات مخکې تیر شوی. دا آیاتونه الله تعالی یو طرف مخکې ذکر کوي، بل وروستو ذکر کوي. دا د څه دپاره؟ دا د دې دپاره چې دا ونه وی چې دا د قصو کتاب دی. چېرته دا د قصو کتاب نه دی. الله تعالی دا قصدن داسې ذکر کوي چې یو واقعه مخکې ذکر کوي، بله چې دی بیا پسې وروستو نور ذکر کوي. د دې نه هغه مقصد چې دی نو هغه راوچته وښه. دا څه قصې نه دي. د دې نه عبرت اخله، د دې نه چې دی نو نصیحت اخله. نو په دې آیات کې چې دی نو دا ذکر کوي. خجی وَإِذْ قُلْتُمْ، یعنی دا آیات کې ابن اسرائیلو ستاسو مشرانو چې کله دا ناشکري وکړله، د مدینې یهودیانو ته وایي دا واقعه چې دی نو را په یاد کوي. خجی وَإِذْ قُلْتُمْ، کله چې وویل تاسو یا موسی ای موسی لن نصبره، هېڅ چرې مونږ صبر نه کوو، یعنی مونږ نه ټینګېږو نورو، علی طعام واحد، په یو قسم خوراک باندې. نو دا یو قسم خوراک دا خو درې قسمه خوراک و چې من و سلوا و اوبه وې. خو دا یې ورته یو ځکه وویلو چې دې اوبه چې دی نو دا یو بل سره چې دی نو یو ځای کوله. دا من او دا اوبه به چې دی نو یو ځای کولې او د دې نه به چې دی نو شربت جوړولو. نو په خوراک باندې ناشکري نه ده پکار، شکر ادا کوه چې الله تعالی دا دومره قسمو نعمتونه درکړلي، په دې باندې د الله تعالی شکر ادا کوه. ګوره الله تعالی موږ له اوبه هسې راکړلې، ښه اوبه نه دي، دی هسې راکړلي. خو دا نور خوراک نه دی، دا په دې پسې محنت کې دا هم هسې راکولی شو بغیر د څه اسبابو نه، څنګه چې بني اسرائیل له ورکړو موږ هم راکولی شي بغیر د اسبابو نه. خو په دې کې د الله تعالی حکمتونه دي. حکمت دا ده چې خلک په دې پسې چې دی نو ګرځي او سفروي کوي، څوک دکانونو ته ځي، څوک تجارت کوي، او څوک سعودي ته ځي، څوک دوبۍ ته ځي، څوک دفترو ته ځي. نو خلک په دې کې مصروفه دی. خو که دا نه وی نو خلکو به فساد چې دی نو په ځمکه کې جوړ کړی وی، فساد به جوړ شوی وی، په جومات کې به جګړه وی، په کور کې به جګړه وی، په بازار کې به جګړه وی. نو ډېر خلک د جګړو د شر او فساد نه چې منه دي، دا په دې وجه منه دي چې خلک مصروفه دی په دې کې، او د دنیا دا نظام چې دی نو روان دی. نور الله تعالی دا داسې بغیر د محنت هم چې دی نو موږ راکولی شو. نو په دې خوراک باندې چې دی نو شکر ادا کوه. ښه پرون موږ هغه د آخون خبره وکړله چې کله خوراک ډېري بني اسرائیلو ته هم چې دی نو خوراک ډېرو مفت میلاوېدو، چې یو شی مفت میلاویږي، پرې میلاویږي، د هغې د چا سره قدر نه وي، ښه چې یو خوراک مفت دی. او یو چې دی نو دا طالبان هم چې دی نو غټ ناشکر وي، ښه دیو ته هم چې دی نو مفت میلاویږي. مفت میلاویږي څه چې دی نو دې نه نه خبر چې د وړو بوجۍ په څو ده، او غوړي په څو دي، او ټماټر په څو دي، سبزي په څو ده. یو په کور کې زنانه نه دي، هغه هم د دې نه دي خبرو، خو بس زنانه وایي راوړی، د دې ورسره د دې نه دي خبر چې د وړو بوجۍ په څو ده، ټماټر او سبزي چې دی نو هغه په څو ده، خو بس راوړی. خو چې له چا نه پیسې ځي نو د هغې سره چې دی نو قدر یې ښه. او طالبان هم چې دی ناشکري یې کوي. مونږ چې په مدرسه کې و، خاص کر په دې مدرسو کې، په مدرسه کې چې دی نو هغه سالن نه یو، هسې تشې اوبه چې دی نو خړې کړې، یو چېرته د آلو دانه پکې چې دی نو تا ته ایله به ووینې په خوارو باندې. نو مونږ چې په مدرسه کې و نو د طالبانو به ویله وایي د مدرسې په دې شوروا باندې اودس کېږي او که نه کېږي، وایي بیا به چې دی نو دا خبرې کولې. چا پسې په دې سالن پسې نظم جوړ کړو په دې مدرسه کې طالبانو چې دا سالن داسې دی، په دې کې چې دی نو موږ میان ګورو او وایي ښکته ورکوزېږو چې څه پکې شته او که نشته دې سالن ته. او هغه چیم چې دی نو داسې چی چې سم د ټوپکو تیلي خړې خړو، بس ډېرې سختې چې دی نو طالبان تېروي و. ښه نو ناشکري په دې طالبانو کې هم شته دی. نو د دې ناشکري چې دی نو د دې نه ځان ساته، ښه د دې نه سړی ځان وساتي. او ټول عمر چې دی نو په مدرسه کې یا به شوروا وه، خړې اوبه به وې، او یا به چې دی نو لوبیا و.
یا به لوبیا و یا به شوروا وه، د دې نه علاوه بل څه نه و. خاص کر مونږ چې په باجوړ کې یو کال تیر کړی و خورشید مولوي صاحب سره، الله دې وبخي، اوس وفات شوی دی. نو هلته به چې دی نو ټول عمر چې دی نو لوبیا به و، لوبیا به چې دی نو طالبانو چې دی نو خوړله، په ننګر کې به چې دی نو پخوله. بیا چې موږ کله دغه ته لاړو لاهور ته، نو هلته به چې دی نو بیا په دې ښاریو کې دا مالداره خلک وي، نو دې مدرسو ته چې دی نو دا سیرلي و دا ګډان دا به چې دی نو راوستلی، دا سخي په هفته کې به چېرته چې دی نو ښه سالن به پکې پوخ شو، ښه سالن به و. نو دا دوه مخلوقه نه دي، طالبان او طالباتو، دا چې دی نو ډېر ناشکره دي. ښه نو وایي هېڅ چېرې موږ صبر نه شو کولی په یو خوراک باندې. فدعو لنا نو وغواړه زمونږ دپاره ربک د رغ خپل نه، یخرج لنا چې راوباسي زمونږ دپاره مما د هغه څه نه تنبت الارض چې رازرغونی ځمکه، د الله نه وغواړه. دې ته توسل وایي. ښه یو سړی راشي یو نیک سړي ته وایي زما لپاره دعا وکړه، دې ته څه وایي؟ توسل ورته وایو. توسل په ژوندي سړي سره چې دی نو دا جایز دی، په ژوندي سړي سره توسل غوښتلو چې ته د الله دپاره زما دپاره دعا وغواړه. لکه څنګه دا بني اسرائیل رالو موسی علیه صلات وسلام ته وایي زموږ دپاره د الله نه چې دی نو دعا وغواړه. او په دې کې چې دی نو احادیث هم چې دی نو شته. ښه احادیث هم پکې ډېر شته. نبی علیه صلات وسلام عمر رضی الله تعالی عنه ته ویلو وایي د قرن قبیلې نه به د یمن د قرن قبیلې نه به یو سړی راځي او د هغې اویس قرني نوم دی، او د هغې نه چې دی د ځان دپاره دعا وغواړئ. ښه د قرن قبیلې نه اویس قرني چې دا تابعي و، افضل تابعي و، خو نبي علیه السلام یې نه ولیدلی، نه ولیدلی، ځکه د مور خدمت یې کولو، د مور په خدمت کې چې دی نو هغه لګیا و. خو چې کله نبی علیه صلات وسلام امیر المؤمنین ته فرمایي ښه عمر رضی الله تعالی عنه ته چې دې سړی به راځي او د هغې نه چې دی نو دعا وغواړئ. ښه حالانکې د عمر رضی الله تعالی عنه درجه څومره اوچته ده، صحابي دی، اوچت صحابي دی. او بل چې دی نو هغه سړی دی چې هغه به راځي، نبي علیه السلام یې نه دی لیدلی، وایي د هغې نه د ځان دپاره چې دی نو دعا وغواړئ، نو دا جایز دی. ښه بلکل دې ته کار ویل نه دي پکارو چې یو سړی چې دی نو بل کار پرېږدي او په خلکو پسې ګرځي زما دپاره دعا وغواړه. عمر رضی الله تعالی عنه ته به خلکو وویل زموږ دپاره دعا وغواړه، نو عمر رضی الله تعالی عنه به ته وفرمایل وایي زه څه پیغمبر نه یم، د ځان دپاره چې دی نو د الله نه دعا غواړئ. الله د هر سړي چې دی نو دعا قبلوي، د هر سړي چې دی نو دم چې دی نو هغه لګي. دغه شان سعد ابن ابي وقاص مستجاب الدعوا و، دعاګانې به چې دی نو قبلېدلې، هغې ته هم چې دی نو خلک راغی چې زموږ دپاره دعا وغواړه، نو هغه به متقار شو. کله ناکله به یې د چا دپاره وغوښتله، خو مطلب یې دا و چې د دې کار مه وایئ، د الله سره خپل یو تعلق جوړ کړئ، د الله بندګي وکئ چې ستاسو دعاګانې چې دی نو هم قبلېږي. او بعضې علماو به دا فرمایله چې په هغو پسې به خلک راله چې زموږ دپاره دعا وغواړه، نو د ځان نه نیک او متقي جوړ که، په هر مانځه کې به ستا دپاره په کروڑونو انسانان دعاګانې غواړي. وعلى عباد الله الصالحین، او د الله په نیکانو بندګانو باندې په دې کې ته رالې که نه، په دې نیک کې ته رالې، په صالحینو کې ته داخل شوې. ښه څوک چې مونځ کوي نو په دې کې چې دی نو تا ته دعا کېږي، نو دعا چې دی نو عبادت دی. ښه په ژوندي سړي سره، په مړ سره نه، چې ته لاړ شي قبر ته ودرېږي او د قبر واله ته وایې چې دی تا ته وایم او ته الله ته ووایه، دا نه، په ژوندي سړي سره دا جایز دی، او په مړ سړي سره دا ناجایز دی. ښه نو یخرج لنا چې راوی باسي مما د هغه څه نه تنبت الارض چې رازرغونی ځمکه من بقلها د ترکاریانو د هغې نه، د سبزیانو د هغې نه. سبزیانې بقلها هغې سبزیانو ته وایي چې د هغې تنه نه یو، لکه دا ساګ شو، سابه نه دي، د دې څه تنه نشته دی، نو په دې کې چې تنې نشته نو دا ټول په بقل کې چې دی نو داخل دي، بقلها.
عرب هغه دکان ته چې دنو بقاله ويو چې په کم کې را سبزیان او دا نور جرنل سٹور غونټ کی جرنل سٹور نو هغه ته بقاله ويو نو ځکه چې پای کې سبزی ملاويږي وقصایها او د بادرنګو داغینا دا ها ضمیر چې دنو د زمکه ته راچي دی ښا قصه بادرنګو ته مو یو ترو ته مو یو تری تاسو لیدل دي تری نه دلته خو نشته په پنجاب لاهور پنډي کې دي کې دا ملاوي کې دي سي د بادرنګ پشان دي سي وګدي او دي سي راتاو شو غونټ کی نه پاسه به دا پشم چې دنو ولاړی ډېر مزیدار شي بادرنګو نو دا بادرنګ نه ده دا یخو نه سړی خوري تسکین وته ملاویږي خوان ور کوي وپومها او دا یو معنی د دې دوه معنی دي یو معنی دا چې دا غنمو دا غینه غنم او څومره چې دنو اناج نه دي اناج دی ټولو ته پوم ویل کېږي ها پوم او دویمه معنی چې دنو هغه ابن مسعود مجاهد او کسائی پر را کړل چې سومها سوم نه ده دا لحسن ته وي وګي ته وي او د عبد الله ابن عباس قول چې دنو هغه تفسیر قرطبی نقل کړی دی چې ناغینه چاته تپوس وکړو چې پوم چې دنو هغه څه ته وایو نو هغه وته د یو سړي شعر نقل کو شعر وقد كنت اغني الناس شخصا واجدا اسړی وای زه په ټولو خلکو کې چې دنو زیات مالدار وم ولی ورد المدینه عن زراعت پومي وای زګه چې ما په خار کې او په مدینه کې نه ده ما د غنمو چې دنو زراعت کوو نو پوم ټکه به راغې پوم څه ته ویله غنمو ته ویله چې زه ځکه مالدارو مزما سره ما به غنم کرله او هغه به چې دنو بیا په کندوانو کې چې دنو یخودله د خلکو سره بنو او زما سره به وو نو زه ځکه مالدار شوم نو دا پوم ټکه به راغې تفسیر قرطبی نقل کړی دی وای پوم څه ته وای غنمو ته وای اناج دا څومره تخمونه چې دي حسن او قتاده وای چې دا غین روټي پخېږي کوربشه ده او که جوار دي او که غنم دي دې ته سوې دي د پوم وای ښا دا ټول پکې داخل دي هر قسم اناج ته وعدسها او دالونه داغي دالونه د هر څومره قسمونه چي دي او دا پومه نه ده کدینه وګ واخلې وګ لهسن نو دا چې دنو ګرم دی ښا حرارت برودت پدې کې پکې ده چې بادرنګ یختی نو وګ چې دنو هغه ګرمه ده او پدې وګي باندې بیا چې دنو نن سبا جدید تحقیق چې دنو هغه ده چې دا کولیسټرول چې دنو ختمه یو شوګر د مریض د پاره چې دنو هغه ډېر پیداناک شی دی بلډ پریشر د پاره چې دنو هغه وګ چې دنو هغه بهترین شی دی دا چینیان نه دی او دا روسیانو دیو د ځان سره چې دنو دا وګ چې دنو ګرځيو په جبونو کې ور سره یو وګ چې دنو هغه خوري روسیان زګه خوري چې ال ته ټول عمر چې دنو یخني نو په یخنۍ کې نه ده چې غول ته خوري نو دا دنه جام کیږي بهر په یخنۍ کې چې لوخي کې او ترکاری پرته نو هغه چې دن د یخنۍ د وجې نه چې دنو جام شي نو دغه شان دي کې په دې رګونو کې چې دنو دا غوړی چې دنو جام کیږي دا چې دنو ته وګه خوري د وګي په وجه باندې چې دنو بیا دا کولیسټرول چې دنو دا ختميږي دا کورنۍ علاج دی ادرک شو وګه شو د زړه رګونه باندې نه بنديږي خاصه دا استعماله او یو قسم رګ به چې دنو هم نه بنديږي نه چې دنو دا نه روبيو ینه دا شوګر او دا بلډ پریشر او دا کولیسټرول ولې جوړیږي دا د غوړو د وجې نه چې دنو ینه چې دنو هغه ټینګ شي ینه ټینګ شي دا غینه رګونه چې دنو بند شي چربي به کې پیدا شي نو دې شي نه استعمالو چې دا ینه چې دنو نه روبي واپسو دا څه شي دی یو وګدا یو چې دنو دغه ادرک ته او مرچکه چې دنو هغه ینه چې دنو هغه نرميو خجی علما بیا وایي چې دا سړی کچه خوړی شي او کنه شي خوړی د پاسیرو کې د علماو د دینه چې دنو منع کړله چې د دې کچې استعمال چې دنو هغه منع دی ښا ولی په دې کې بدبوئی بوی د دینه چې دنو پیدا کیږي
او حدیثو کې نقل شو دی نبی له سلام له بچا دي سبزی راوړه چې پای کې به وګه استعمال شو یا په کې بویو نبی له صلوات و سلام باغ نه خوړله ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ ولا یو ځل سبزی پخکړو راي وړوله نبی له سلام هغه چې دین واپس کړله بیا د ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ فرمایي دا الله رسول ول دا حرام ده وینا دا حرام نه ده خو زه د دې څه چا خبرې کومه دا غو سره تاسو خبرې نه کوئ نه جبرئیل امین زما خپل راضي د دې وګونو د دې پیازو د دې مولونه چې دین هغه ته تکلیفي دا چې کله کچي استعمال شو کچي سره وخوري نو علما وایي چې د کچي استعمال نه چې دین من راغله خو صحیح خبره به کې دا صحیح خبره چې د مانځ ټیمي د جمی د ودرېدو ټیمي یا سړی جمعات ته ورځي نو په دې ټیم کې به سړی کچه دانه خوري ښه کچه و بیا دانه خوري دا اوګه پیازو مولیو د دې نه بدبویي خیږي هر انسان سره پرشتي ور سره دي هغه پرشتو ته چې د دې بدبویي نه چې د تکلیفي په جمعات کې چې د نور انسانان ولاړې په سب کې نو دا غوي نه چې دا غي نه چې د نور انسانانو ته چې د تکلیفي ښه په دې باندې بیا نور شي نه قیاس کوه چې هغه شی چې دا غي نه چې د نو انسانانو ته په جمعات کې تکلیفي نو هغه به چې د نه استعمالي ښه او دغه به داخله د مولیو یا چې د چا جرابې شو د جرابونو اصحابو خيږي دسي جرابې به چې د جمعات ته نه راوړي یا دسي عطر دی عطر چې دا غي نه خلکو ته الرجی کیږي خلکو ته دا غي نه نقصان رسیږي هغه عطر به چې د نه استعمالي یا چا سیګریټس کله یو جمعات ته راشي نو دا غي نه خلکو ته تکلیف ته دغه د خلی نه چې د بوی خيږي یا نسواري نو دا غي نه مخ کې چې د خلا مسواک دا چې د صفاکول پکار دي جمعات ترازی زینت بکې ها خذو زینتکم عند کل مسجد جمعات ته عبادت ترازی نو زینت بکې ځان بچی دنو خيستکه او بیا چې دا کله پاخشي نو بیا چې دنو دا خړې شي ها پونګولي کی او ځین خلکو د طریقې سره تجربه معلوم دي چې دا اوخري کچا څوک پس څوک وي بڑا پس اوخرا څوک وي دنیا پس اوخرو بیا بوی نه کوي اوس پته نه لګي دا تجربه به صحیح او که نه صحیح تجربه په پکار ده خجی وعدسها او د دالونو داغینا وبسلها او د پیازو داغینا پیاز چې دنو دا کچچی نو دا یخ ده یخ سینې او زکام لچ دنو دا نه ده او چې کله دا پوښ شي بیا په دې کې ګرمایش پیدا شي بیا ګرم دی ښه او دا وګننه دله د مېدی مریض لچ دنو هغه نه ده ښه ځکه چې دنو ګرم ده مېدی مریض له تکلیف ور کوي نو قال اول موسی علیہ السلام اتستبدلون الذي آیاتاس بدلوي په بدل کې اخلي الذي اغشی هو ادنا چې هغه معمولی دی کمزور دی ادنا دی بالذي په مقابله د اغشی کې هو خیر چې او غره دی غره څه شی دی د امن او سلوا غره دی ګره دا یو خدا په دی وجه غره دی چې بغیر د مهنت نه چې دنه تاسو ته ملاوي او بل په دی وجه غره دی چې الله تعالی دې ته پاک ویلو ښا پاک مخکې آیات کې تیر شو منت طیبات چې دا پاک دی وره نو کتا دا شی نه غواړیو دا سبزیان او ترکاریانی نو پدې کې به یو چې دنو تاسو مهنت کوئ ګوره مهنت بداده چې پټو کې بکرې به انتظار کوئ او دا غینه بچ دنو غټیږي به خوريو دویم چې دنو دا د پاکۍ نه چې دنو خالی نه دی ګوره پدې کې به خامخا چې دنو څه شک او شوبه پیدا کیږي نه حرامو هغه دسی چې په توخم کې بچ دنو یا سړی حرامو کې اخته شي په دې توخم کې به حرام والے راشي یا چې دنو دا کم زمیدار یې کینو زمیدار له بسړی چې دنو پوره پیسې ورنکي په دې کې به حرام والے راشي نو دغه چې دنو د شک نه چې دنو د شوبې نه خالی نه ده او یا به چې دنو زمیدار باندې به وکړي او پاغي باندې به چې دنو ظلم وکي پوره دیاړي چې دنو ور باندې کی نو په دې کې خامخا چې دنو شک شو بشته و دا من او سلوان نو دا غره استاد لپاره په دې کې ګوره حرام والے څه شي نه وو او بل دا سبزیان دي او پای کې ګوره غوخه سلوا چې دنو غوخه او په دې کې چې دنو تاسو ته غوخه نه ملاوي نو غوخه د انسان لپاره چې دنو طاقت ته پکې پکار دي چې سړی وخوري علماء لیکل چې په سلوي غرزو کې دنه چا غوخه ونه خوړله د دې عقل کمزوري کیږي ښا عقل لپاره چې دنو غوخه بهترین شی دی
سړی کې عقل چې دنو زیاته یو او کم انسان چې غوښه نه خوري هغه به بې عقله کېږي نو غوښې چې دنو هغه خوره دا موټر سایکل والا چا برابر نه کړله دا برناقه دا ګوره زیاتې دی ښه برناقه د دې موټر سایکل نه دا جالۍ وباسي او دوی له به څه خوند وس ورکوي پنجابي ګوره دا شی نشته ښه چې څوک موټر سایکل کې په موټر سایکل کې دا چل وکړي سیدې نیسي اوچتی یې پرچه به کټ کوي دلته خلک د مزغو نه خلاص کو نو الله ورته څه وایي چې اهبطوا کوز شئ مصرا یو ښار ته عبدالله ابن عباس وایي تفسیر قرطبي نقل کوي ابن کثیر هم نقل کوي چې د مصر نه مراد عام چې د یو ښار دی یو ښار ته ورشئ او ابی ابن کعب ابن مسعود دا قول تفسیر قرطبي نقل کړی دی چې د دین مخصوص شهر دی مخصوص ښار دی اق مصر ته مراد دی کم چې فرعون پکې بادشاه و نو الله تعالی د دیو د عاجز کولو د پاره او د دیو د ذلت د پاره او ته وینا چې هغه مصر ته واپس لاړ شي څنګه چې الته ذلیل وایو بس الته چې دنو ګرځي او پدې کې یو قول چې دنو پدې خوراک پدې یو قول تفهیم القرآن کې سید ابو الاعلی مودودی لیکلی دی یو د جمهور قول له چې تاسو چې دنو غوره خوراک پرېږدئ او ادنا خوراک چې دنو اخلئ دا د جمهور علما قول دا دی تفهیم القرآن والا پکې لیکلی چې د دې مطلب دا دی چې تاسو د مصر نه چې راووتی یو د یو عظیم مقصد دپاره چې دنو راووتی یو چې تاسو جهاد وکئ او هغه مصر چې دی هغه بیت المقدس چې دنو فتح کئ او هلته د الله دین چې دنو نافذ کئ دا عظیم مقصد اوس تاسو او تاسو چې دنو په خوراکونو کې لګیا شوئ تاسو د خېټې په غم کې چې دنو اخته شوئ نو دا خو ډېر وړوکی مقصد دی هغه عظیم مقصد چې دنو تاسو پرېږدئ ښه دا تفهیم القرآن لیکلی دی نو یو ښار ته چې دنو ورشئ نو دا معنی ښه ده چې عام یو ښار ته ورشئ او هلته چې دنو ښار کې هر قسم چې دنو سبزیانې راځي د دې پټونه پېښور ته چې لاړ شي نو هلته به پېښور کې په ښار کې خو دنده دا پټي نشته خو لرې لرې پټي دي او باغونه یې د هغې نه چې دنو دا سبزیانې چې راځي هلته چې دنو خرڅېږي او که په ښار کې نه وي نو هلته بیا په پټو کې چې دنو کرئ او ریبئ او خورئ نو فإن لکم نو یقینا شته ستاسو دپاره په هغې کې سألتم هغه څه چې تاسو یې غواړئ وضربت ووهلی شو علیهم الذلت په دې باندې ذلت ذلت څه ته وایو ذلت وایي حرس د نفس ته چې په نفس کې د سړي حرس چې نو پیدا شي په دې باندې دا ووهلی شو ټاپه په دې باندې ولګېدله باطني حرسو باطني سړی و په ظاهر کې مالداری خو پښتانه وایي اروا یې چې دنو خواره ده سترګې چې دنو وږې دي نو په دیو باندې دا ذلت چې دنو اخته شو او بل چې دنو مسکنت وایي ظاهري فقر ته ذلت وایي باطني فقر ته او مسکنت وایي ظاهري فقر ته عبدالله ابن عباس وایي دلته د ذلت نه مطلب تفسیر قرطبي نقل کوي د ذلت نه مطلب جزیه د جزیه په دیو باندې جزیه ولګېدله ټیکس پې ولګېدلو بیا مختلف باچاهان په دیو باندې راغلي او د دیو نه دا جزیه او دا ټیکس چې دنو اخیستی دی په مدینه کې چې کم وو د نبي علیه صلات وسلام په دور کې دوی ایمان نه راوړو نو دیو ته وویله شو چې درې خبرې دي یا چې دنو ایمان راوړئ اسلم تسلم نو په امن کې به شئ که ایمان نه راوړئ مسلمانانو له به جزیه او ټیکس ورکوئ که دام نه کوئ نو بیا به چې دنو فیصله چې دنو توره کوي میدان کې به توره کېږي دا درې خبرې وې د صحابو په دعوت کې نو دیو نه جزیه چې دنو اخیستل کېدله په مدینه کې د عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې هم اخیستل کېدله دیو خیبر ته وشړلی شو په خیبر کې چې دنو بیا د دیو باغونه نو صحابه کرام به تلل او د دیو نه به جزیه او ټیکس چې دنو اخیستل کېدو دا جزیه او ټیکس نه دا په کافر باندې دی ګورئ ښه چې مسلمانان خلافت او اسلامی قانون جوړ کی نافذ کی په دنیا کې نو چې ثم کافرانی د دیو نه بچی دنو څه شی اخلي جزیه او ټیکس به اخلي
په مسلمان باندې ګوره نه جزیه شته او نه په ټیکس شته او په اسلامي نظام کې نه ده اسلامي قانون چی په دې کې زکات سیستم یې زکات نظامي په کوم ځای کې چې مسلمانان زکات د امیرانو د مالدار خلکو ناغسته کیږي واپس په دې غریبانو باندې تقسیمېږي دا څومره ښایسته نظام دی یار خو دې نظام ته چې دنیا نه تیاره چې د مالدارو نه زکات اخیسته کیږي په غریبانو یې تقسیمېږي وس په دې نظام کې چې ده ټولو نه ټیکس اخیسته کیږي ټیکس چې نو اخیستل کیږي د دې بجلی په دې بل کې چې نو ټیکس راځي ستانه چې نو اخلي حالان کې دا مالدار نه اخیستلي او د غریبانو باندې چې نو ورکولي نو جزیه څه ته وایي جزیه وایي ټیکس ته دا به د کافرو نه مسلمانان اخلي ښه خو بیا مسلمانان چې نو کمزوري شو او اوس چې ده د کافر د نشي ویل چې مال جزیه راکا او ټیکس راکا ولی چې هغه اسلامي قانون هغه اسلامي نظام د قرآن سیاست هغه پرې خودلو اوس چې نو داسې نر نشته چې هغه د اسرائیلو نه په فلسطین کې چې کم اسرائیل د هغوی نه چې نو جزیه واخلي دا وایي چېرته د اجلاګانو نه دی دی وایي چېرته دا خلک ولیدله چې دا په دې ګنو کې کینی په دې ښکته علاقه کې په دې ګني چې وشي نو په دې کې دا غله کینی او دا شوکې کوي بیا نو اجلاګانو وویل چې دا خو آسان کار دی راشئ مونږ به هم چې دی نو په دې ګنو کې کینو د خلکو نه به شوکې کوو او پیسې به د خلکو نه اخلو دا مشورې وکړله بس یو چې دی نو هغه راغی روډ ته نږدې په پوله باندې کېناستو که کېناسته دا بله بیا ته ګورې چې د اجړاګان ته مؤنث وایو که مذکر به وایو کېناستو که کېناسته اوس په دې موږ نه پوهېږو څه ورته ووایو نو یو هلته کېناستو په پوله باندې نور دنه په ګنو کې چې دی نو هغه پټ شو اوس په دې کې شپه د ماخستن دی یو بابا را روان دی او خر ورسره دی په هغې څه بار کړلي او چوکه ورسره ده نو هغه اوس راووتو د هغه پولې نه راپاڅېدو ماما ته ویو دا هغه خپل سټایل یې د جنکو په سټایل کې هغوی خبرې کوي وایي ماما وایي موږ غله یو او موږ شوکې کوو او چې ستاسو صحیح نو هغه وباسه نو ماما ورته وایي لښته ورسره وایي څه دې وویله بس په لښته یې پرې راکې ښودلې او قسم یې وغربولو او بیا یې منډې کړې یا ملګرو ته وایي تخته یې ویې پېژاندلو نو وایم د اسرائیلو نه جزیه او ټیکس اخیستل د اجراګانو خلکو کار نه دی خام دا د هغه خلکو کار دی چې سترګې پې سترې کړي چې یا به مسلمان کېږي یا به چې دی نو جزیه او ټیکس راکې که دې ته هم نه تیارېږي نو فیصله به بیا توره کوي ګوره صحابه کرامو به دې روم او پارس دې ملکونو ته چې دی نو دا ویله ښه یو د ځنګل هغه واقع ده که نه وایي خر راغی وایي زمري ته یې ویله وایي چې تا دا ښکار او دا ماتې څنګه کې نو زمري ورته وویله چې بس سترګې مې سرې شي جو بس ورمنډه کوم پې بیا ښکار چې نو دې مرۍ نه چې دی نو نیسمه نو خر خو ویلی دا آسان کار دی نو بس ګیدړ یې ځان سره ملګری کو ګیدړ ته یې وویله وایي چې کله زما سترګې سرې وي نو ته ماته وایي چې زه پې ورځمه جو په دې کې یې چېرته غوایه لیدلی دی په ځنګل کې جو هغه ګیدړ ورته ویل دي چې سترګې دې سرې دي ورځه پې جو بس دې په غوایه باندې مورمنډه کړله او هلته چې دی نو غوایه په ښکرو باندې والی دی او خسم یې پوس کړی دی او ملا او خپې یې وله چې دی نو مات کړلي جو بیا بل هغه ګیدړ ورغلی دی وایي ماما وایي څنګه حال دی وایو هغه ورته وایي تباه شي وایي زما سترګې سرې نه وي او تا راته ویل چې سترګې دې سرې وي نو دا کافران نه دي دا سترګې سرې کول غواړي نور په دې کې هېڅ هم نشته ښه په دې کافرانو کې په دې یهودیانو کې ها وباو اختشو بغضب من الله په غضب د الله کې ان د الله تعالی په غضب کې چې دنو اختشو چې غضب څه شی دی یو غضب یو ذلت بل مسکنت کې دا یهودیان اختشو ته خو به په دیو په اسرائیلو کې چې دنو ځان نه ملک ته او ځان نه چې دنو حکومت دی دا هیڅ حکومت نه دی ګوره او دا هیڅ ملک نه دی دا صرف چې دنو امریکې او برطانیې دغلته کېنول بدماشۍ ته دا ناجایز ریاست دی ښه د دې هیڅ حیثیت په دنیا کې نشته
دا د هغوی غلامان دي ګورې ښه چې هغوی ورته څه ویو دا د په ذلت کې دي په رسوایي کې دي چې قرآن څه ویل دي هغه چې دی نو صحیح دي ګورې او قرآن ویل دی چې دا په دوه وجه باندې چې دی نو بچي ښه په دغه کې به راځي سورې آل عمران کې چې ضربت علیهم الذلة اینما ثقفوا الا بحبل من الله وحبل من الناس دا په دوه طریقو باندې دا يهوديان د اسرائیلی نه بچ پي ښا یا چې د الله تعالی رسۍ ونیسي بچ پيو الله تعالی رسۍ چې ایمان راوړي بچ بشي د ذلت نه او د مسکنت نه او د غضب نه بچ شي او دویم دا چې د انسانانو رسۍ چې دن ونیسي د انسانانو رسۍ چې ونیسي نو الله بچي نو اوس د دې په شا باندې څوک دی رچا رسۍ نیوله د امریکای او د برتانیې په دې باندې بچ شي که دیو د لاس ویستو د دیو د ریاست او د حکومت نه د یو میاشم نشي چلی دی دا ختم دی بیا دا د هغوی په وجه باندې بچ دی هغوی ولې دا اسلحه ورکوي او اټمي پاور چې دی جوړ کړی دی د امریکې دلته بدماشۍ ته کېنولی دی مسلمانان چې سر چې دی اوچت نه کړي او خلافت عثمانیه نه ده دا چې دی نو د هغې د ختمولو دپاره چې دی دغلته راوستلو اسرائیل او د دې عربو حکمرانانو په ذریعه باندې چې دی نو خلافت عثماني چې دی نو ختم کو دیو غداری وکړه دی عربو حکمرانانو د مسلمانانو چې کم خلافت په ترکی کې نن چې دی نو هغه دی عربو تسلیم کړل ښه د عربو د اسلام سره او د دین سره څه کار نشته دی هغوی وایي چې صرف زموږ باچایي چې دی نو هغه بچ وی تا واورېده پرون مودي تللی دی دوبۍ ته او په دوبۍ کې وله چې دی نو اعلی سیول ایوارډ چې دی نو هغه ول ورکړی دی په دې حالاتو کې ښه چې په کشمیر کې نن 21مه ورځ ده او کرفیو چې دی نو لګېدل ده او دومره ناشنا ویډیوګانې راځي سړی چې دی نو هغه کتی نشي د کشمیریانو چې د زنانو چې دی سره هغوی سره کم سلوک کوي ښه کورونه ولي او دا چغې چې دی نو هلته جوړې دي او دا بې غیرت د عربو دا حکمرانان نه دي بدوان دي د بدو څه حیثیت دی او بیا هغه شیخ زاید هغه جماعت ته چې دی نو هغه بولی دی دورې وله چې دی نو ورکړله په دې حالاتو کې دا د مسلمانانو حکمرانان دي ښه د دیو د دین سره او د مسلمان سره هیڅ غم نشته دی دیو وایي چې بس زمونږ عیاشي وي عیاشي دیو دغلته عیاشۍ ته چې دی نو ناست دی جاګیر یې جوړ کړی دی دغه د هندوستان ډمانې ځي او د هغوی د عیاشۍ دپاره دي ښه هندوستان ته هغوی ډېر زیات چې دی نو هغه نږدې دي نو د دیو دپاره هلاکت را روان دی پیغمبر پیشنګویي کړله ویل للعرب د عربو دپاره چې دی نو تباهي ده او بربادي ده د دیو به دومره هلاکت کېږي نبي علیه السلام وایي که د یو سړي 100 زامن دي 99 به پکې مري یو به ژوندی پاتې کېږي په دیو باندې ذلت را روان دی په دې عربو باندې دیو دین ته چې دی نو شا کړله ښه او سعودي عرب والا چې دی نو قاریان او علما چې دی نو دواګانو له زور ورکړی دی دا د دعاګانو شی دی قرآن څه وایي لستم علی شیء حتی تقیموا التوراة والانجیل اهل کتابو ته وایي قل یا اهل الکتاب لستم علی شیء تاسو هیڅ حیثیت نشته تاسو هیڅ نه یو تر څو پورې تاسو تورات او انجیل قایم کړی نه یو د دې نظام هم راوستی نه یو نو مسلمان ته څه حکم دی مسلمان ته وایي ته د قرآن نظام راوله د قرآن نظام چې دی نو هغه حکومت نشته او بس دې مولیانو بس تشو دواګانې کوي او دا جاړې او فریادونه کوي نظام نشته هلته دیو هیڅ حیثیت نشته ګوره دې عربو حکمرانانو دا ځان غلامان دي د امریکې او د اسرائیلو غلامان دي او زموږ د حکمرانان نه دي پاکستان د دام ګوره ډرامه باز دي ګوره نه د هندوستان سره تجارت بند دی نه سفارتي تعلقات بند دي نه فضایي حدود بند دي ګوره ښه ډرامه بازي دی ته وایو او بل دا وکړو چې په سلامتي کونسل کې چې دی نو د هندوستان حمایت وکړو ووټ یې ولالته ورکړو پاکستان مودي له په سلامتي کونسل کې ووټ ورکړو او دوبۍ چې دی نو هغه مودي له سیول اعلی ایوارډ ورکړو دواړه یو شی دی هسې دوکه د ډرامه بازي ده مونږ دا کوو مونږ دا کوو هېڅ نشته ښه ذالک دا په دې وجه بانهم چې بېشکه دیو کانو ودیو یکفرونه چې انکار یې کولو بآیات الله د آیاتونو د الله نه یهودیانو د ټول تورات نه چې دی نو انکار نه کړی د آیاتونو نه
په تورات کې د هغه آیاتونو نه انکار کړو چې په کومو کې د نبی له صلوات و سلام صفات وخا دا غي نه انکار کړو ويقتلون النبيين او وجل پیغمبران بغیر الحق پنا حق باندې پیغمبران چې د يهوديانو قتل کړل شهیدان کړي دي خان نو د دین یو پته ولګي چې پنا حق باندې په اسلام کې قتل نشته او په حق باندې قتل شته ګوره ښا د گوتم بدھ تعلیمات نه دي نو گوتم بدھ په تعلیماتو کې قتل نشته وای څوک بچی درو نه قتل کوي په اسلام کې په ناحق قتل نشته او په حق باندې قتل شته په حق باندې قتل څنګه ده چې یو چې څوک مرتد شو اسلام نه واوخته دو اسلام داغه حکم کوي دا قتل کوي بل یو سړی چې دنو یا زنانا چې شادي شوده دي هغه زنا وکړه په اسلامی نظام کې داغه قتل جایز ده او دریم یو سړی را پاسې دو بل سړی په ناحق باندې قتل کو نو اسلامی حکومت به دا قاتل چې نو قتل کيو دې ته په اسلام کې په حق باندې قتل ويو او په ناحق قتل په اسلام کې چې نو هغه نشته ګوره چې یو سړی قتل وکي او بل سړی چې نو دا قاتل سو قتل نکي نو دا هو امن قائم نشو امن را نغه نو ته څنګه وای چې قتل پکې منشته بیا بهر سړی را پاسې بل ووجني نو دا امن نشو دا خو چې دنو ظلم شو امن به علی قائمیږي چې قاتل نه چې دنو قتل وشي د قاتل قتل وشي نور به ویریږي بیا به چې دنو سو قتل نه کوي قران کې راضی خو براشي ولکم فی القصاص حیات یا اول الالباب استاد د پاره په قصاص کې نه د ژوند د ژوند نه د قران حکم دی په دنیا کې په یو ملک کې چې دنو دا نظام نشته چې چا قتل وکړو دا غینه چې دنو سروا قتل ته بس خبره ختم بچ 100 روپۍ ورکيو ابار ګرځي او غریبانه په جیلونو کې پراته یو دا د دنیا نظام دی نو پیغمبرانو چې دینو دا په ناحق قتل کول دیوم په دیو پویده چې دامغه په ناحق قتل کو دا يهوديان دا د پیغمبرانو قاتلان دي خاطر خلک و پیژنه يهوديان دیو دسه چې دینو جرمونه کړلی په دنیا کې بل قوم چې دینو خپل پیغمبر نه دی وجلې سیوا د يهودینا یحیی علیہ السلام زکریا علیہ السلام دا دیو چې دینو قتل کړلی مستدرک په حاکم کې راضی چې یحیی علیہ السلام دې څه قتل کو یو ظالم بادشاہ او داغه په دور کې نو یحیی علیہ السلام به داخلك منی کوله حق به بیانولو حق بیان کا اگر کته چې دینو قتل شي شهید پیغمبرانو ته مخکې بچا سره نه ویلا او چې کله به حق بیان کو د خلکو په دشمنان شو نو یحیی علیہ السلام په هغه زمانه کې اباچا حکم دا کړو چې د خپلوانو سره چې د نکاح مکوي خپلوانو سره نکاح حرام دی نو هغه باچا چې د خپل وريري سره چې د نکاح کولو او دا یحیی علیہ السلام او دا په شریعت کې چې د حرامو نو چې هغه حق بیان کو نو په دغه باچا باندې چې د بد ولګیدلو نو را پاسې دلو او هغه یحیی علیہ السلام چې د هغه شهید کو دغه شانت کې نور پیغمبران احادیثو کې چې د دې تذکرہ شته ښه نو دیو پیغمبران چې دنو قتل کړي ذالک دا په دی وجه چې بما سو چې دیو نافرمانی کوله وکانو یعتدون او دیو د حد نه تیرېدل نه زیاتې کولو نو په دی وجه چې دنو دیو د الله تعالی په غضب کې چې دنو گرفتار شو او په دیو باندې د الله تعالی غضب شوی وخا یو خو د دیو نه خلافت لاړو دا د بنی یعقوب بنی اسرائیل بچو کنه د دیو سره خلافت د ځمکې مشري ور سره و نو الله تعالی دا خلافت واغستو بنو اسماعیل تراغه دی امت ته چې دا مشري چې نه حواله شولله او بل په بخت نصر په دیو باندې راغه دا غضب او خاپ دیو باندې 6 لاک بنی اسرائیل قتل کړل او 6 لاک چې دغه گرفتار کړل او بیا دا غینه پس ټایټس راغه ټایټس رومیو او هغه په یو ورځ باندې 1,35,000 يهوديان چې دنو قتل کړل او بیا په دې نږدې دور کې او یا اتیا کاله مخ کې هټلر پر راغی هټلر 60 لاک يهوديان چې دنو قتل کړل ښا 60 لاک يهوديان دا د الله تعالی غضب په دیو باندې او دا به یي د عیسی علیه السلام پوری بدو د قشان دي غلامان ښا د خلکو د لاندې غلامۍ ژوند تیریو
چې عیسی علیه السلام راشي نو که دیو ایمان راوړو د عیسی علیه السلام ملګري شو جو ښه ده، که نه نو عیسی علیه السلام به د دیو دپاره چې دی نو راکوزي قتل عام به د یهودیانو. او دیو وایي عیسی علیه السلام نرم پیغمبرو او دا نبی علیہ السلام نه دی، نعوذ بالله دا چې دی نو د دهشتګردۍ پیغمبر دی، دا یهودیان ویو. خو چې عیسی علیه السلام راکوشي تاسو ته بیا نرمي در وښیو. نو دا په دیو باندې د الله تعالی غضب دی ښه چې اوس هم چې دی نو په دنیا کې دی اوس ذلیله دي او رسوا دي. ښه جي نو دیو د حد نه چې دی نو زیاتې کړی دی ښه. بیا ورته ګورئ وَإِذْ قُلْتُمْ او کله چې وویل تاسو یا موسی ای موسی لن نصبر هیڅ چرې موږ صبر نه کوو علی طعام واحد په یو خوراک باندې فدع لنا دعا وغواړه زموږ دپاره ربک در خپلنا یخرج لنا چې راوباسي زموږ دپاره مما د هغه څه نه تنبت الارض چې رازرغونۍ ځمکه. دا خو رازرغونۍ ځمکه خو دیو په تیاره باندې دخل ته غوښتله ښه په دې صحرای سینا کې څنګه چې دا من او سلوا موږ ته تیار راځي داسې چې سهار راپاسو چې دی کمرو دی ونو بوټو پیاز او مولی او دالونه چې دی نو نیولي او چې موږ یې راخلو. مما د هغه څه نه تنبت الارض چې زرغونۍ ځمکه من بقلها د سبزیانو د هغې نه وقصایها او د بادرنګو یا د ترو د هغې نه وفومها او د غنمو د هغې نه وعدسها او د دالونو د هغې نه وبصلها او د پیازو د هغې نه. قال وویل موسی علیه السلام تستبدلون الذي آیا تاسو به بدل کې اخلی هغه شی و ادنا چې هغه ډېر معمولي دی بالذي په مقابله د هغه شي کې و خیرون چې هغه غوره دی. اهبطو کوشئ مصرا یو ښار ته فإن لکم نو بېشکه شته ستاسو دپاره ما هغه شی سألتم چې تاسو یې غواړئ. وضربت علیهم الذلة ووالی شو په دیو باندې ذلت رسوایي والمسکنة خواري غریبي وباو اختشو بغضب من الله په غضب د الله کې یعنی په ذلت او مسکنت کې. دا صرف په دې باندې د عذاب ول الله تعالی یوازې په دې ورنکو چې دیو د نور خوراکونو مطالبه کوله په دیو کې دا نور کارونه و چې دیو چې دی نو آیاتونو نه انکار کولو پیغمبران چې دی نو وجله او د حد نه تېرېدله دا ټول کارونه په وجه الله تعالی په دیو باندې غضب وکړو. تا چې په سورت فاتحه کې ویلو چې غیر المغضوب علیهم چې غضب شوی دی غضب په چا باندې شوی دی نو هغه تفسیر دلته راغی ښه چې دا غضب په یهودیانو باندې شوی دی. وبا وخت شو بغضب من الله په غضب د الله کې ذالک دا په سبب د دې کانو چې ودیو یکفرونا چې انکار کولو کفر کولو بیا آیات الله آیاتونو د الله ويقتلون النبیین او وجل پیغمبران بغیر الحق پناحقا. بعضی خلک د دې معنی کوي چې پیغمبران وسه پوری نه دي قتل شوي ښه خو دیو به کوشش د قتل کولو نو دا د قرآن د ظاهر خلاف ته لس آیاتونه دی په دې کې متواتر احادیث دي چې پیغمبران چې دی نو دیو قتل کړي دي. ويقتلون النبیین وجل پیغمبران بغیر الحق پناحقا یعنی د هغوی څه جرم نه و. ذالک دا په دې وجه بما کفرو چې دیو بما سو چې دیو نافرمانی کوله کانو وکانو یعتدون او دیو د حد نه تېرېدونکي یعنی زیاتې کوونکي.